السلام علیکم زمان دې محمد صاحب اور تاسو ما یوټیوب چینل ګوره نو نن به یو خپل شان ویلاګ راغوم دا نلو د پاس شزیری چینار بو نو ویډیو سر مکمل ګوره او زما چینل سبسکرایب کې ویډیو لایک لیس گو اینڈ سٹارټ دی ویلاګ ویلاګ می سٹارټ کړی دی اوس د کلی په روډ باندې روان دی ما موټر سایکل می راوستو نو ویډیو به مخې ته ګوره صحیح ده دا ګنیار د چینل ته ځین نو اوس مخکې په بازار باندې سره تاوی دی اوس د قلاګي غلار خخ کولی جوړ شي دا نو زه په هغه باندې رالم دی لار چیرې لار شي هغه انګولا کوي ته بوځي هلته بیا نه غلار تیری ده نه لوته او چینارو بوته نو هغه لار ډیره لنډه ده نو زه اوس ورځم په هغه روډ باندې روان یم او دې ټیم یو زړه ورسېدم د نلو د چینار ته چې کم روډ تلې دي اغې ته او د دې نه چې د نلو څنګه نظاره ښکاری او څنګه زیدې نو هغه زوستا سره شیر کوم نو دا ویډیو تاسو ته تل دا نلو کلې دي او دا تانی خواته دي نو ویډیو نور مخکې کنټینیو کوم خو د دې روډ دا ویډیو د نور نخم ځکه چې دا ویډیو بیا ډېر اوږده کیږي نو په چینار بو کې ملاقات کیږي موټر سایکل می دلته ودرو او اوس زم دنه چینار بو دنه چې کم زیدې هغه تاسو ته وسخه دا لوزس چار دام زیدې دای نه دا پورې ردب کې ټینګای دا او دا د سی یو لانج غونډه کې دل د خلک کینی چې پروګرام لرا شي نازې دي او دا به کې چینار دي دا به کې بالا ټینګای دا او دا به کې بیزلی کې یاله خبره کاستاغه بس دا سی زیری او دا به کوم چیناران ولاړ دي دا به کې ناستې دپاره ځای دی داسې او دا به کې جومات دی دا به کې جومات دی او دا به کوم د ناستې دپاره ځای دی او دلته به کې د اوبو چینو ده اوبه دي به کې په دې کې دا ښکته ځای نه دی زه د پلش لایټ آن کوم تاسو ته او دا ګلاس ته پکې نو واستي وبره دا کومه چې څنګه وبي خدي مزیدار دي اوس دی برځي ته ورځم دلته چې دا کم زی دی چې دا څنګه دی برا بس دلته مې خکولا او زی دی ناست دی لپاره او دلته وکی کیچن هم دی پای کې ځانا چې په خولې شي روټه په خولې شي بس چې پروګرام یې جدل تر ازای بیا دا وکی کیچن دی او دا دې ناکام عاشقو کی لیکای جے ایم بس دا زی دے thank you
او دا پکې برا گیسٹ هاوس دی خو اوس پیل حل بند دی. دا ډېر مزدار دی، پور سکون ځای دی، زړه به کې خوشحاله، زړه په هغه ځای کې خوشحاله چې هلته شور نه وي. نو دلته خو د سره شور نشته دی، او بس چکر لا د خامخا راشي. او دلته د جمعې په مازدیګر باندې ډېر رشي، ځکه چې ټول بایک رایډران نه موټر سایکل راوستي او د کسان چوټیانې. نو دلته ویزټ کوي او دلته بیا ریس هم پکې. سیکل میں آگا وزار دیسی شو دا غدے دا ولار دینے دا یو دی. انشاءاللہ زو بتا سلخ کولی ویڈیو گانے را غوما و زما دا چینل سسکرائب کئی اولان دی گنٹائی دا نشان دی دا ہوا ہے چی زما نو ویڈیو تا سلخ طول نمخ کی درزی. نو دا علاقہ بتا انشاءاللہ زو طول ایکسپلین کوما چی زما سمرا واس برازی کم زیدت لیش ہما. نو بس خپل ویلاګ بس کنټینیو ساتم سیدا. نو دی برځ تر خطلې ما واپس واپس کته گزېګم او زم سیدا. دا هو زمانہ نئے ڈیلی ویلاگ اور بیا بل ویلاگ کی ملاقات کی گی. نو دا وقت پورا کے مال اجازت. دلو اللہ پامان.